یو پیراگراف درته اوروما د سبلیمیټی په حواله باندې وی چې سبلیمیټی ان استټکس از د کوالټی اف ګریټنس ویدر فزیکل مورل انټلیکچوال میټافزیکل استټک سپیریچوال اور ارټیسټک. نو زما په خیال په دې کې ته کوم پام وکړو نو په دې کې خدا سي سیز نشته د چګینه اغه د کسپریخي.